السلام علیکم. نن ایڈورب وایو چې ایڈورب څه ته وایي. دې نه مخکې موږ ټایپس اف adjective, ټایپس اف ناون، ټایپس اف ورب او ټایپس اف پروناون په ډیټیل باندې ویلي وو. نن موږ ایډورب وایو، د ایډورب قسمونه وایو. Adverb. Adverb is a word used to modify a verb, an adjective, or another adverb, or sometimes entire clause or sentence. Adverb با په جمله کې هر هغه لفظ ته وایو کوم چې د verb, adjective او یا د adverb په معنا کې بدلون راولي، یعنی دغه په معنا کې اضافه راولي. لکه د مثال په تور باندې he talks loudly او یا وایو چې he runs quickly. دلته loudly adverb دی، د څه modify کړل دی؟ talk دا verb دی زموږ سره. he talks loudly هغه خبرې کوي. څنګه خبرې کوي؟ loudly تیز خبرې کوي. نو دا loudly چې کوم دی دا verb talks modify کوي، د دې په معنا کې بدلون راولي. هغه خبرې کوي خو څنګه خبرې کوي؟ تیز خبرې کوي loudly. he runs quickly هغه منډه وایي. څنګه منډه وایي؟ quickly تیز. دی quickly څوک modify کړی دی؟ run کوم چې verb دی. he runs quickly هغه تیزه منډه وایي. یا موږ وایو چې he is very quick runner هغه یو تیز منډه وهونکی دی. he runs very quickly هغه بیخي تیزه منډه وایي. دلته وګورئ موږ ویلو چې یا به ورډ موډیفای کوي، یا به adjective موډیفای کوي او یا به adverb موډیفای کوي. دلته ورډ موډیفای شوی دی، دلته هم ورډ موډیفای شوی. چا موډیفای کړی دی؟ adverb quickly. دلته quick adjective دی او دا څه دی؟ adverb دی. نو دې adverb څه کار کړی دی؟ دا quick یې موډیفای کړی دی، دې په معنا کې زیاتوالی راوستی دی. he is very quick runner هغه یو ډیر تیز رنر دی، ډیر تیز very quick runner. he runs very quickly دلته دا موږ سره adverb دی او دا څه شی دی؟ دا هم adverb دی. he runs very quickly هغه ډیر تیز منډه وایي. نو adverb به زموږ سره کله word modify کوي، کله به adjective modify کوي او کله به بل adverb modify کوي. او کله کله به داسې وشي چې دا به موږ سره یو ټوټل کلاس یا سنټینس موډیفای کوي. لکه fortunately I had brought an umbrella یا داسې وایو چې hopefully we will win the match. دلته کې fortunately او hopefully adverb دی. څوک یې موډیفای کوي؟ دا سنټینس یا انډیپینډنٹ کلاس یې ورته وایي. fortunately I had brought an umbrella وایي زما قسمت ښه و چې ما ځان سره چترۍ راوړې وه. we will win the match زما امید دی چې موږ به میچ وګټو. نو دا زموږ سره adverb دی او دی دا سنټینس موډیفای کړی. adverb به څه کار کوي؟ adverb به موږ ته دا وایي په جمله کې چې یو کار څنګه شوی دی، یو کار کله شوی دی، یا چرته شوی دی، یا ولې شوی دی، یا څومره مقدار کې شوی دی. adverb به موږ سره د دې انسر راکوي. د adverb زموږ سره مختلف قسمونه دي. adverb of manner، adverb of time، adverb of place، adverb of frequency، adverb of degree او conjunctive adverb. دا موږ سره د adverb مختلف قسمونه دي. adverb of manner څه ته وایي؟ adverb of manner tell us about the way something happens or is done. adverb of manner به موږ ته دا وایي یو کار څنګه شوی دی یا څنګه کیږي. لکه د مثال په تور باندې he drives carefully. he drives هغه ګاډی چلوي. څنګه چلوي؟ carefully په احتیاطي چلوي. نو دلته کې دا carefully adverb شو. څوک یې موډیفای کو؟ drive verb یې موډیفای کو. he drives carefully هغه په احتیاط باندې ډرایوینګ کوي. دغه شانته I speak beautifully زه خبرې کوم څنګه خبرې کوم؟ beautifully
ښې خبرې کوم ښایسته خبرې کوم بیوټیفولي adverb شو او speak verb دی نو verb یې modify کړی دلته یا he answered the question competently he answered the question competently دلته competently څه شی دی adverb دی he answered the question هغه د کوېشن جواب ورکړو څنګه ورکړو competently په بهادرۍ سره په ښه طریقه باندې ورکړو د اعتماد سره ورکړو امجد slowly opened the door امجد slowly opened the door امجد په مزه مزه دروازه کولاو کا slowly په کې څه شو adverb شو او څه شی modify کو open slowly adverb شو او open verb شو هغه دروازه کولاو کا خو څنګه کولاو کا په مزه مزه باندې adverb of manner به مونږ دا وایي چې یو کار څنګه کیږي adverb of time څه ته وایي adverb of time tell us when something happens adverb of time مونږ دا وایي چې یو کار کله شوی دی لکه د مثال په تور باندې I exercise regularly I exercise زه ورزش کوم او کله کومه regularly روزانه په مونیت باندې کوم یا ویم چې I have to go now I have to go زه ځم کله now اوس ځم نو now پکې څه شو adverb شو موږ ته time ښیي adverb of time I study all night for the exam ما ټوله شپه امتحان ته study کوله I will go there tomorrow زه به هلته سبا ځم دا زموږ سره ټول څه شی دی adverb دی regularly now کوم چې موږ ته time ښیي که نه دا موږ سره adverb وي all night tomorrow دا adverb دی adverb موږ سره کوم دی today yesterday tomorrow tonight soon later now eventually forever still yet early late recently since دا زموږ سره adverb of time دی adverb of place څه ته وایي adverb of place tell us where something happens adverb of place موږ ته دا وایي چې یو کار چېرته شوی دی لکه د مثال په طور باندې I can't find my keys anywhere anywhere پکې څه شو adverb of place شو ځکه چې موږ ته ځای ښیي که نه یا ویم چې the cat run away شو وتښتېدو چېرته لرې away place یې راته وښودو he looked down هغه ښکته کتل down ښکته place روک وکړه نه نو down زموږ سره څه شو adverb of place شو you may sit there ته دلته کېناستلی شي here پکې څه شو adverb of place شو adverb of place کوم شو anywhere away down او there دا adverb of place شو adverb of place زموږ سره somewhere anywhere nowhere here outside inside دا ټول زموږ سره څه دی adverb of place دی دین علاوه adverb of frequency adverb of frequency په څه کار کوي an adverb of frequency tell us how often something happens یو کار څومره شوی دی څومره پیری شوی دی لکه د مثال په طور باندې he gets her haircut monthly په میاشت کې هغه څه کوي خپل ویښته وړوکي کوي monthly frequency شو adverb of frequency I often go for walk in the park زه پارک ته د واک دپاره ځم خو کله ځم often اکثر ځم نو دا پکې adverb of frequency شو I sometimes stay up late to watch TV sometime کله کله adverb of frequency I go for a walk daily زه واک دپاره ځم کله daily روزانه ځم نو دا زموږ سره frequency ده adverb of frequency شو constantly frequently occasionally sometime usually never always rarely daily weekly monthly او yearly دا زموږ سره ټول څه شي دی adverb of frequency دي یو کار څومره پیری کیږي
دا مونږ ته adverb of frequency وایي. adverb of degree څه ته وایي؟ adverb of degree tell us the intensity or extent to which something happens. In other words, they answer the question how much or to what degree. adverb of degree به موږ ته دا وایي چې یو کار څومره شوی دی، په څومره مقدار کې شوی دی. لکه د مثال په تور باندې it is really hot outside. بهر ګرمي ده. څومره ګرمي ده؟ really hot outside. ډېره زیاته ګرمي ده بهر وایي. I completely disagree with you. زه ستا سره مکمل اتفاق نه کوم. I disagree with you. زه ستا سره اتفاق نه کوم. او څومره اتفاق نه کوم؟ completely. بالکل د سره اتفاق نه کوم. completely پکې adverb of degree شو. یا زه داسې یم چې I have enough money to buy a new phone. زما سره دومره پیسې شته چې زه یو نوی موبایل والم. enough adverb of degree شو. پوره پیسې را سره دي، مطلب چې زه موبایل والم. He is extremely talented. extremely پکې adverb of degree شو. He is talented. هغه یو ذهین کس دی. څنګه کس دی؟ extremely talented. څومره دی؟ extremely زیات talented دی. very, too, extremely, much, more, most, little, less, incredibly, totally, greatly, hardly, deeply, barely. دا ټول زموږ سره adverb of degree. adverb of degree مونږ ته دا وایي چې یو کار په څومره مقدار کې شوی دی یا څومره شوی دی. conjunctive adverbs ته وایي. a conjunctive adverb as a word are short phrases that function and two keywords within a sentence. Conjunctive adverb په sentence کې دوه کاره کوي. څه به کوي؟ connecting clauses. یو دوه clauses به یو ځای کوي. it acts as a bridge between two independent clauses. دا موږ سره دوه independent clause یو ځای کوي، لکه څنګه چې conjunction یو ځای کوي. بل به څه کاره کوي؟ expressing relationship. it convey a specific logical relationship between the ideas and those clauses. کوم clauseونه چې دا یو ځای کوي، داغو clauses په منځ کې چې کوم relation دی هغه به ظاهروي، کوم تعلق دی هغه به ظاهروي. لکه د مثال په توګه باندې اسلم kept talking in class therefore he got in trouble. اسلم په کلاس کې خبرې کولې، د هغې د وجې نه هغه ته مسله راغله. نو دا زموږ سره independent clause دی. اسلم kept talking in the class. او دا ځان له independent clause دی. he got in trouble. دا په څه شي باندې یو ځای شو؟ په therefore باندې. خو د دې او د دې په منځ کې چې کوم ریلیشن دی هغه هم چا ظاهر کو؟ therefore دی conjunctive adverb ظاهر کو چې اصلا په کلاس کې خبرې کوي، نو هغه د هغې د وجې نه مسله راغله. یا وایم چې he went into the store however he didn't find anything he wanted to buy. دا independent clause دی او دا هم independent clause دی. هغه سټور ته لاړو، په هر حال هغه هېڅ شی مو وانه اخیسته، کوم څه چې هغه اخیسته هغه ته میلاو نه شو. چا یو ځای کو however. دا زموږ سره conjunctive adverb شو. څه کار یې وکړو؟ دوه independent clause یو ځای کړو، د هغې په منځ کې چې کوم تعلق و هغه یې ظاهر کړو. یا ویل چې it rained all day consequently the meeting was cancelled. it rained all day یو clause شو، independent clause شو. the meeting was cancelled double independent clause شو. چاره یو ځای کړه consequently. consequently یو داسې لفظ دی چې هغه دواړه independent clause را یو ځای کړه، دې ته موږ conjunctive adverb وو. او څه کار یې وکړو؟ د دواړو clauses په منځ کې چې کوم relationship دی هغه یې ظاهر کړو چې ټوله ورځ باران ورېدو، نو دې د وجې نه meeting cancel شو. اوس یو خبره بله ده چې conjunctive adverb او په coordinating conjunction کې اکثر students confuse کیږي. دا موږ څنګه پیژنو؟ always use a period or semicolon before the conjunctive adverb when separating two independent clauses.
کله موږ دوه انډیپندنت کلاز بیلو په کنجنکټیو ایډورب نه مخکې به موږ پیریډ یا سیمیکان لیکو که ونه لیکو موږ سره بیا کوادریټک کنجنکشن د مثال په طور باندې زه ولیکم چې the car is damaged besides it's too expensive او یا داسې ولیکم چې the car is damaged besides it is too expensive دلته کې موږ ویلو کنه چې دوه انډیپندنت کلاس چې کله یو ځای کوو نو د کنجنکټیو ایډورب نه پیله به موږ سره څه شي پیریډ وی او یا به سیمیکالن وي دلته نه پیریډ شته او نه سیمیکالن شته دا زموږ سره څه شی دی کنجنکشن دی او دلته موږ سره دا څه شی دی پیریډ نو دا دې سنټنس کې چې کوم beside جو شوی دا زموږ سره کنجنکټیو ایډورب دی دې دوه انډیپندنت کلاس یو ځای کړي دي او د ایډورب نه پیله پیریډ هم لګېدلی دی بره پیریډ نه دی لګېدلی دلته نو دا زموږ سره کنجنکشن دی او دلته به ورته موږ څه وایو کنجنکټیو ایډورب وایو او سیمیکالن چې موږ ولګو بیا ورته هم کنجنکټیو ایډورب وایو لکه دې سنټنس کې ګورئ دلته سیمیکالن لګېدلی نو دا څه شی شو کنجنکټیو ایډورب شو Thank you very much.